عیسی د هغه ځای نه روان شو او د خپلو مریدانو سره خپل ښار ته راغلو. هر کله چې د سبت ورځ راغله نو هغه په عبادت خانه کې تعلیم ورکو او ډیرو خلکو چې د هغه تعلیم واورېدلو نو حیران شول او ویل چې هغه دا خبرې د کومه زده کړې او دا پوهه دله څنګه ورکړې شوه او دې دا معجزې څنګه کوي. دا هغه ترکان نه دی د مریم زوی د یعقوب د یوسف د یهودا او د شمعون رور نه دی څه او ولې د ده خویندې دلته موږ سره نه دي؟ دغه شان هغې دې قبول نه کو. عیسی هغې ته وفرمایل چې د نبي په هر ځای کې عزت وي بغیر د خپل ښار او د خپلو خپلوانو او د خپل خاندان نه. هغه هلته معجزې ښکاره نه کړې بغیر د دې نه چې خپل لاسونه یې په یو څو بیمارانو راښکل او هغې یې روغ کړل او هغه د هغې په بیمانۍ حیران شو. نو بیا هغه په ګیر چاپېره کلو کې ګرځېده او تعلیم یې ورکولو. هغه 12 مریدان راوغوښتل او 2 تنه یې لیږل شروع کړل او هغې له یې د پیریانو د شړلو اختیار ورکو. هغه ورته حکم وکړ چې د سفر دپاره د یوې امسا نه بغیر بل هیڅ هم مه اخلی، نه روټۍ نه تیلی او نه په بټوه کې پیسې. پیزار په خپو کې خو دویم کمیس مه اخلی او ورته یې وفرمایل چې که چېرته تاسو کوم کور ته ننوځئ نو هلته پاتې شئ تر هغې چې د هغه ځایه بل ځای ته رخصت شئ او چې په کوم ځای کې خلک تاسو قبول نه کي او غوږ درته ونه نیسي نو چې کله تاسو هغه ځای پرېږدئ نو د خپلو خپو نه دوړې وڅنډئ چې د هغې خلاف ګواهي شي. نو هغې بهر لاړل او دا بیان یې کولو چې توبهګار شئ. هغې ډېر پیریان وشړل او ډېر بیماران یې په تیلو مسه کړل او ډېرو خلکو له شفا ورکړه. نو هیرودیس بادشاه د دې نه خبر شو ځکه چې د عیسی نامه مشهوره شوه. ځینې خلکو دا ویل چې بپتسمه ورکوونکی یحیی بیا د مړو نه راژوندی شوی دی ځکه خو ورسره د معجزو طاقت هم دی. خو نورو ویل چې دا الیاس دی او ځینو ویل چې دا د پخوانو نبیانو په شان لوی نبی دی. خو چې هیرودیس د عیسی په هکله واورېدل نو ویې ویل چې هغه یحیی چې ما یې سر پرې کړی بیا راژوندی شوی دی ځکه هیرودیس د خپل رور فیلیپوس د ښځې هیرودیاس په وجه یحیی گرفتار کړی په زنځیر یې تړلی او په قیدخانه کې اچولی ځکه چې هیرودیس بادشاه اوس په خپله د هیرودیاس سره واده کړی او یحیی هغه ته فرمایلی چې د خپل رور د ښځې سره نکاح کول پته آرام دی. نو په دې وجه د هغه ښځې هیرودیاس ورسره کینه لرله او غوښتلې چې هغه قتل کړي خو کولی یې نه شو ځکه چې هیرودیس د یحیی نه په دې یریده چې هغه ته معلومه وه چې دی پاک او نیک سړی دی ځکه یې د هغه ساتنه وکړه. هیرودیس دا غوښتل چې د هغه خبرې واوري اگر چې د هغه خبرو هغه ډېر وارخطا کړی و. خو آخر هیرودیاس ته دا موقع میلاو شوه کله چې هیرودیس په خپله سالګیره کې خپلو امیرانو، فوجي افسرانو او د ګلیل لویو خلکو ته میلمستیا کړې وه. د هغې لور دننه راغله او ګډه شوه او هیرودیس او د هغه میلمانو دومره خوشحاله شول چې بادشاه جینۍ ته وویل څه چې غواړې ویې غواړه نو زه به یې درکم. او هغه هغې ته قسم وخوړو هر څه چې ته غواړې زه به یې درکم تر خپلې نیمې بادشاهۍ پورې. هغه بهر ووتله او خپلې مور ته وویل چې زه ترې څه وغواړم. هغې جواب ورکړ د بپتسمه ورکوونکي یحیی سر. جینۍ سمدستي بادشاه له ورغله او خواست یې وکړو زه غواړم چې ته ما ته اوس دلته
د بپتسمه ورکوونکي یحیی سر په تالی کې راوړې. بادشاه ډیر زیات غمجن شو، خو د خپلو قسمونو او د میلمنو په وجه دا نه غوښتل چې د هغې د خواست نه انکار وکړي. نو باچا سمدستي سپایي له حکم ورکړ چې لاړ شه د یحیی سر راوړه. سپایي لاړو، په قیدخانه کې د هغه سر پرې کو او په یو تالی کې یې راوړو او جینۍ ته یې پیش کو او بیا هغې خپلې مور له ورکو. کله چې د یحیی موریدان د دې نه خبر شول نو راغلل، د هغه لاش یې واخیستو او په قبر کې یې کېښودو.